او ټول مسافرو وطندارو ته بسټه پیدا لای کو شي او زما د زړه نا کار رنزا ندی داروشتو ندی حال ویلی شما او ندی داروشتو ندی حال ویلی شما ازلمی سوره سوره بادام دی د بیلتان کچکول تیلان دی گرزو ما او د بیلتان کچکول تیلان دی گرزو ما غم پخندا پسی سم گرزی وا یه چی سبا جالم نن خندا سلکو ما او چې سبا جانم نن خندا سلکو ما مال واد مک و موری خزی د مندو نا زامن جدا کوي نا او خزی د مندو نا زامن جدا کوي نا تاسو پکې هم وسورا پیرځو کې ډېر مننه خد چې دوان پختانه یو ستالو پټا زما ببر ببر بریتونا ستالو پټا زما ببر ببر بریتونا کستا یاری می یاری نکړه بیا لیونه خیم چې ډکی ټولو ما بیا لیونه خیم چې ډکی ټولو ما بیا بن رہی جامې ون کلم باران لم دکلم جانان ټولا ولید ما باران لم دکلم جانان ټولا ولید ما خد چسترگی دی وڑی دی کچری غٹی وے خوڑلے و دیو ما کچری غٹی وے خوڑلے و دیو ما